د افغانستان پوستي اوید کمشبي د افغانستان پوست شرکت رئیس احمد وحید وای سوای افغانستان کې د پوست کلنۍ عاید تر 1500 میلیونو افغانۍ ورسیږي چې سږ کال دغه کچه د کرونا وایرس د خپرېدو له امله 160 میلیونو افغانۍ ته راټیټ شوې دي. نوموړي زیاته کړه په افغانستان کې د پوستو د ترلاسه کولو لپاره د ځانګړو ادرسونو نه موجودیت او نامني د پوستخانو پر وړاندې جدي ننګونې دي. د هغه په خبره اوس مهال د هیواد په کچه 363 پوستخانې فعال دي چې له ډلې 14 پوستخانې په کابل ښار کې فعالیت لري. بدون شک ویروس کووید 19 به عنوان یک چالش جهانی همونطور که بالای بحران انسانی را بار آورد در جهان، متاسفانه بالای پایگاه ها، بالای بنگاه های اقتصادی و بالای مثلا شارگاه های اقتصادی هم تاثیر منفی گذاشت که ما هم شاهد از این وضعیت بودیم. متاسفانه پروازهای ما چه در شرکت محترم افغان پست و همه قسم در بخش شرکت های کوریر ما به این چالش دست پنجه نرم میکردیم و در حدود 5 تا 6 ماه پروازهای ما کلن داون بودن و ما شاهد پروازهای به امللی نداشتیم. متاسفانه این مشکل جهانی بود و امیدوار استیم که جهان به طرف پیشرفت و به طرف همگرایی بیشتر مواجه شد. د یا شرکت مسولین وای افغانستان پوستخانی په دوبای، دیلی او استنبول خارونو کې فعالیت لري. سرچینی په ډاګه کړه چې ټاکل شوی افغان پوست له هیواد بهر افغانانو لپاره هم د برېښنایي پیژندپاڼو او پاسپورت د ویش په برخه کې آنلاین خدمت پیل کړي و علیرغم تمام چالش ها ما گفته می دانیم که سکتور پست رو به افزایش است و خدمات پستی رو به افزایش است و همچنان ما امیدوار هستیم که در آینده های نه چندان دوری تمام خدمات سراسری در افغانستان و تمام مردم ما ملت شریف افغانستان از این خدمات استفاده بکنه. د اپرا پوستی خدماتو د ادارې د تنظیم بورد غړی صمد مسلی د یادو مراسمو پر مهال وویل د پوست نړیواله ورځ د افغانستان په ګډون په 92 هیوادونو کې لمانځل کیږي. د نوموړي په خبره مارکیټ ته د عرضه کوونکو لخوا د باکیفیته خدماتو د عرضې د څرنګوالي او فعالیت سار د مخابراتو وزارت په چوکاټ کې د اپرا ادارې اصلي دنده ده. افغان پوست با این خدمات جستجوی محلی یا افغان پوست لوکال سرچ که در برنامه های خود قرار دارد که انشاءالله در شورای اقتصادی هم قبول شده و این سر از این برنامه کار میکنه و مردم سهولت ایجاد میکنه و همچنان از شرکت های کوچک پشتیبانی میکنه و به شرکت های کوچک افغانی مارکتینگ میکنه. هغه زیاته کړه په دې وروستیو کې د پام وړ پرمختګونه لکه ملي او نړیوالو شرکتونو ته د پوستي جواز لیږل، د اړوندو ادارو په همکارۍ د حمید کرزي په نړیوال ډګر کې د لومړۍ پوستخانې پرانیستل، د هیواد په مرکز او ولایتونو کې د پوست له سکتور څخه څارنه، د هغه عرضه کوونکو مخنیوی ورسره قانوني چلند چې له جواز پرته فعالیت لري رامنځته شوی دی.